څه د کابل ښار یو اوسیدونکی یم او د نورو افغان نجونو په څیر ما هم په ډېرو مشکلاتو او سختیو باندې په مکتب خلاص کړ، پوهنتون مې ولی او وظیفه مې پیدا کړه ترڅو خپل خلکو او هېواد ته کار وکړم، خدمت وکړم. زه هم هماغه ورځ دفتر کې وم چې کله مې کوشش وکړ ځان کور ته ورسوم، د باندې چې راوتلم ښار کې مې د خلکو هغه ډار او وحشت چې ولید د خلکو په څیرو باندې ډېر یو ډار و، او هر چا دغه هڅه کول چې ځان کور ته ورسوي، که ماشومانو که ځوانانو که مشرانو، او د ټولو په څیرو باندې یو ډار یو ناامیدي وه. او زه خپله هم په ډېر ډار سره او په ډېر ناامیدۍ سره کور ته راغلم. کور ته چې راغلم دروازه مې بنده کړه، پلار ته مې پلار جانه هر څه له منځه لاړ. هغه زحمتونه چې تا زموږ سره وایستل او هغه لاسته راوړنې چې د شل کاله کې موږ درلودې، هر څه په یوه لحظه کې لاړ د منځه. او څرنګه چې طالبان وایي چې ښځې بله راسي خپل دفترو ته خپلو دندو ته او د سر به هر څه نورمال شي، داسې هیڅ شی تر اوسه نه ده سوی. یعنی کابل ښار کې بخصوص کابل ښار کې خو یوه ښځه هم تر اوسه د دې اجازه نه لري چې خپل دفتر ته لاړ سي او کار وکړي. زما همکارانې لاړې، هڅه یې وکړه چې دفتر ته ننوځي او کار وکړي، ولې د دوی د خاصه اجازه ورنه کړل شوه. او د دې څه معلومېږي چې د دوی دا هره خبره چې د ښځو په حق کې کړې هغه دروغ ده، ځکه که دوی غوښتل چې موږ کار وکړو، موږ خپل دندو ته لاړ سو، پکې به اجازه راکړې وای او پرېښي به چې تللې خپل دفترو ته. ولې نور بس که نور د دوی دا ظلم ته موږ خپله غاړه نه ایږدو، هغه لاسته راوړنې چې موږ درلودلې، هغه زحمتونه چې موږ ایستلي دي، هغه داسې په اسانه د لاسه نسو ورکولی. او که دوی نور غواړي چې ظلم په موږ باندې تعمیل کړي، نور موږ د دې دپاره غاړه نه ایږدو. هر افغانه نجلۍ، هر افغانه ښځه د دې په مقابل کې به درېږي او لاریون به کوو او پاڅون به کوو چې تر څو د دوی دا ظلم نور په موږ تعمیل نه سي او جبري نه سي.